ها نو راځو ګوره فلټر لا فلټر چې کوم دی ګوره په دې فلټر کې موږ سره چې کوم دی کې انسټال شوی افیکټ پرتی وي بس تیار په دې کې خپل پرتی وي هغه په طرح لري کې مختلف فلټر دي او په دې پکچر باندې په اپلای کې د هر یو فلټر چې کوم دی خپل کاری ټیک شو نو موږ سره به دې کې ګوره لاست فلټر لاست مطلب چې دینه مخ کې تاسو کې فلټر اپلای کوو دې په ځای باندې او هغه ته بعد کې بیا ریپیټ کې دوباره اپلای کې ته په دې په ځای هغه دوباره اپلای کول شي دا بل چې کوم دی ګوره کنورټ ټو سمارټ فایل ا دې کې چې کوم سټایل دی دا ته سمارټ آبجیکټ ته کنورټ کړي دا بل بګي دی ګوره موږ سره کې کوم دی فلټر ګیلری فلټر چې څنګه ګوره موږ سره دا پکچر ګیلری وي څنګه موږ سره دا ویډیو ګیلری وي دا څنګه موږ سره دا فلټر هم ګیلری وي دې ګوره سره چې کوم دا فلټر بیل بیل راغلي دی ګوره هر یو نوم ولا ورکړی دی دا ټول به تاسو سره چې کوم دی پدې کې په یو ځل باندې پرته لکه څنګه چې موږ سره په ګیلری کې چې کوم دی په یو ځل باندې تصویر شو کیږي او په فایل منیجر کې موږ سره بیل بیل فولډر شو کیږي په یې په کنه دا مو په فین دی ګوره دې کې آرټیسټ کې ګوره دا فلټر دی ګوره کلیک کوا دا به اپلای کیږي دا سین نو دا دې کې مشته دی دا تاسو سره چې کوم دی عمده سے دین علاوه په دې ځینو کې هم ګوره راغلي په دې کې د فرض کې بچي ګوره آرټیسټ په کې پروت وي نو په دې کې هم شته دی خو په دې کې تاسو چې کوم دی په یو ځل باندې راغلي دي بیا ورپسې چې کوم دی ګوره د دې په استعمال شي بدا په کې پرې دې په کې نو دغه نیگیټیو شو د تصویر کوي دا کوي ګوره شي هغه برنه چې کوم دی ګوره انګل ولا کو دا په کې پرې دی دې نه علاوه د خراشه فلټر بل پکې ګوره لینس کریکشن دی لینس کریکشن دا تقریبا په 7 کې نشته دا بل په 7 کې اجازه سره پدې کرا غلي دی دا پدې نه علاوه دي کې د خپل پیټر دا په هغه دی ګودا پکې مخ کرا غلي دی ګوره دې کې صرف مخ کې روح دې کې چې کوم دی علاوه دا پرینډر کې ګوره لینس کلیر کرا غلي دی بل پکې ګوره مو سره دی اویلی فین اویلی چې کوم دی ګوره تصویر ته د اویل په شان دي شو کې دا وړي نه دا غرنګ ګوره لکه سی اویل شان دي شي دا وړي نه نو دا په خپل کې سوي دا څنګه واسي کوګرا کو شي دا کې چې کوم دی ګوره دا ویل کېږي دا غنې علاوه دي چې کوم دی ګوره ویشنګ پوینټ خو پاسه ون کې نشته ګورو چې په دې کې سيږي خدای چې تصویر غدا سي یو تصویر داسي ګوره داسي کګره کې دوبه دا لهري چې څنګه وي تقریبا دې دا کار کې ګوره داسي یو لینې ګوره دې کې نه تبیا غدا کې داسي ګوره داسي کې ټیک شو یا باندې ګوره اوکې باندې کلیک وکړه بس پلی باندې اوس هم دا کار نو په دې سیستم باندې نشته دې کې اوسې دې تقریبا دې کې نه راغلي کولې ایندا وردا آبجیکټ والا دی ها پدې کې فلټر تقریبا پدې کې نشه پسې ونه کې ډېر خپل فلټر دی کې دا پوزه موزه کټي کې دا وګونه دا چې کټي کې ودی کې وروتيږي دې ولا تاسو ګور کلوز کوم پسې ونه کې درته خیم اچھا پوزه کټي را کټي وګونه وځو ته نه پاږي باندې کېږي ٹھیک شو راشه ګوره فلټر دا دی ګوره لیکویفای دا پای کې نشته په دې کې شته په فلټر په لیکویفای چې ګوره کلیک وکړي دې نه ګوره دا راپوزه ده دا فار ایگزامپل ګوره ته کټه باندې نه ګوره شي د شي ګوره رومني دا شي ګوره کولی نه هل دې دا په لیکویفای کې ده دا په دغه کې نشته کې دې په سیټ د ټولز وینو ګوره په کې سم نخ کوي نه راغلي دا ګورې نه دې کې دا ټولز ده نو دې په دې چې کوم دا وګونه مګونه ولا کټه پاږي کې نو خدا پدې کې شته پسې وانګي ګوره واپس دې پاږي واپس ګوره دې پدا شي ګوره والی نه هر پین کې فلم کې بده جوړ کړو نه پر ویډیو صاحب ګوره دا شي اثر ګوره شي کټه نه دې طریقې سره ګوره ته کولی شي ټیک شو بل کینسل مې کړی چې دا بل بګې دې کې ګوره یو بل آپشن دې په لیکویفای کې چې کوم دې ګوره دایو دې ګوره د شي او په چې بیره تیر شي چې ګوره پوي ولې ډېر په مزه سره کوي دا چې کوم دې تاسو روټیټ کوي دا چې ګوره کلیک پیو کړئ چې دې ګوره په خپل تا وایي کلیک بٹن باندې ولې دا ښا دا چې ګورې نه دا ته یې کوم دې نه علاوه چې کوم دې ګوره کینسل فلټر غا دې فرالم لیکویفای ته دا نه علاوه دا چې کوم دې ګوره دې با دا چې تن راځي دا اثر کې جوړې شي وړې کې ګوره دا شي نه پوه شو دا بل چې کوم دې ګوره دې بل اثر کې ګوره غټي بهر ته ورو باسي ورې ځکه دا یو کستر کې وړي وي ته ولا غټه ته پسې باندې پولیس ګوره په دې باندې کلیک وکړي دا چې ګوره دې سره اثر کې غټي ګوره چې لکه چې شته کې جاسو ګوره په اثر کې وروتي ٹھیک ده دا غني علاوه چې کوم دې ګوره دې کې دا بل آپشن دی ګوره دا هم د کار کې ګوره شي نه دې نه علاوه چې کوم دې ګوره دا ټول هم دا کارونه کې خاص مختلف فلټر راځي اپلای کې ته ګوره په خپل باندې پته لګي او سره دا په Cs6 کې نو پدې کې ته خو چې دا فلټر هم پدې کې وي خاص 7 فوټوشاپ کې دې نه علاوه چې کوم دې پدې باندې ته دا 3D ټیکسټ هم جوړ شي چې ګوره ما یو قسمه لیکل کړی دی ګوره دا هم پاګې باندې ګوره شوی دی ټیک شو دا اور پکې چې کوم دې لیکل شوی دی او دا دا ګوره لیکل کړی دا چې ګوره بل راځي دي چې کوم دا سره برته نو دا هم پاګې باندې شوی دی
ها پدې کې ګور راځو بلر ته نو په بلر کې چې کوم دې ګور ټول امپورټنت چې کوم دغه دې فلټر دې ګور موږ سره یو غازین بلر دی یو دې کې ګور موږ سره دې ځای کې چې کوم دې ګور یو د موشن بلر دی دا دوه دې کې چې کوم دې د کمال بلر دغه فلټر یې نور په کې نه استعمالي کې خودم رکان کې لکه څومره دا سره د موشن او د غازین دی په دې کې دې فلټر په دې ځای په کې چې کوم ضروري وي وته په کې کومه باقي په کور کې چې کلیک په کې بتا ته چې کوم دې مخ ته لاین بلا کمل ده چې بس نه سبت جوړیږي دا په دې کې فلټر دا کار کوي نو ګور بلر چې کوم دې ګور فیلډ بلر دا هم دا سر په دې کې ګور په نور کې نه راغلی نو دې کې ګور دا ډېر مشکلي په دې پته سم نه کويږي راګه لپاره دې کې چې کوم دې موږ غازین بلر استعمالو ټیک شو دې باندې چې دې نه ورته کینسل کا ور دې برګټ کې ورې دا کینسل دې کړي په دې ورته کو فلټر باندې ختم شي فلټر ترا شدي نه ګور په بلر باندې کېلو او ته دې نه ګور غازین بلر اپلای کا نو دا غازین په ځای چې کوم دې ور دې نه تر بلر نه زیاتوري شي فکسر بلر کې ور دې زیاته ولا چې ګور فکسر بلر کېږي کمې دې نه ګور کماوه فکسر پر سره چې کوم دې کمیږي نارمل چې کوم دې تر دې دا بیک ایریا هم بلر کولې شي دا چې ګور سلیکشن به واخلې ټیک شو سلیکشن دی خواخله دې نه راشه ګوره فلټر دغه نه پس ګوره غازین بلر تراشه دې ګوره غازین بلر واخله دې نه راځي چې کوم دې ګوره دا بیک گراوند بلر کېږي دې باندې بلر کېږي وایي په نارمل عجیب بلر نه چې کوم دې په ځای باندې کې ښه په دې C6 کې چې کوم بل اهم فلټر دی په دې کې دې په فلټر کې چې کوم دې لینز بلر وردا دا پسې ون کې نشته ها دا سره په دې کې دی دې نه هم دې کې چې کوم دې ګوره بلر نه سکولې شي ټیک شو دې په ځای باندې کې او دې کوم دې دا بل په ځای باندې کې ګوره اپشن دی دا ریډیوس یا دا ریډیوس کمې دې دې په ځای کې ګوره بلر نه سکولې شي دا پسې ونه فوټوشاپ کې نشته دا په دې سره په دې کې راغلي دی دا غنه لو په دې کې چې کوم دی ور بل موشن بلر دا په دې کې ډېر آپشن دی یو ځکه یو کسوي هغه چې کوم دی ور روان وي دا چې دې کړی وي بس بیا موشن لګي چې خلک چې دې منډه شان دی وي هغه په دې باندې ګوره کېږي دا ور موشن بلر ته زیات ګوري نه دا چې خو دې شان دی وي ټیک شو نو په دې ور دا انګل دی چې ته بلر دې د بارنه سي موشن ورګه ګوره کته سي دې اړه موشن ورګه دا کوم اړه موشن ورکول غواړي دا اړه چې کوم دې موشن ورکول شي دې کې ورغزي تصویر ګورم په دې سم شان دې تصویر په ګلغه درته بیا خیم چې د رواني تصویر وي هغې باندې اثر ډېر خاص شو کېږي بیا فار ایگزامپل دا پکې راواخله راشه ګوره فلټر بیا بلر دې نه پسې کوم دی ګوره موشن بلر دا ګورې نه داسې بلر نس پکې اچي ګورې نه داسې پوهېږې پې دا ګوره په دې کې ډېر استعمالېږي چې موشن ولا ورکې موشن ولا ورکولی شي دې نه علاوه بلر کې چې کوم دی ګوره ډسټورډ کې دا ډسپلیس فینچ ریفل د ورس پرلایز فرل دا چې کوم دی باندې کې ټول د تصویر په تاوی راته وي سکه تاوی سکه چې کوم دی بارو باسي سکه دنه بوزي دې کې ګوره زرا اعظم د پکې ته اپلای کوم ګوره دا ټرل چې کوم دی د ګوره تصویر سره تو شان دي په دې ګوره کلیک وکړه چې نه ګوره راشي دا تصویر سره زیاته ګوره سي نه وایي به دا تصویر ګوره داسې راته دا تصویر ګوره داسې راته وي دنه پس ګوره اوکې کا تصویر ګوره ها شان دي تو شي دا چې کوم دی په ټرل کې فروت دی موږ سره ښه په ډسټورډ کې دا ټول آپشن هم دا کار کوي دې علاوه ګوره ویو په اوبو باندې اپلای کوو دا اوبو کې دا سه له ریلی وی تا ویو وی کې په انګلیش کې دا چې ګوره تاسو کوم تصویر وی دی نه په ګوره ویو شان دي جوړي وردا سي دا چې کله ته اوبو تاسو د اوبو تصویر په دې کې ته ولګي نو دغه طریقې سره ته پای کې چې کوم دی ویو هم لګول شي فار ایگزامپل دا دې کې ګوره یو جوړو ما دې فراه دې کې ګوره 82 واخلا دې کې 720 واخلا دا ولا 300 کا اوکے کا دنه په دې فلاش ور دي کې کوم د اوبو کلر وګورئ چې اوبو کم کلر وي دنه په ور اوکے کا الټ بیک سپیس سره په دې کې فل کرا چې ور فلټر ته دنه پس ور په یو کلیک وکا په دې کې بیا یو بل آپشن دی کې هغه اصل کې اپلای کې دنه چې کله ته ډسټورډ په ویو کې اپلای کې ټیک شو تاسو په دې کې کوم دی ور بیا هغه دغه راځي خو دې نه مخکې دی کې یو بل آپشن دی په کې کول غواړي دا ماته په دې شنه راځي دا به هغې په ذریعه باندې ګوره بیا کې تاسو سره به چې کوم دی ګوره بیا دا ښکاري چې دا نه ښکاري چې کله مخکې لاړ شو دی کې به یو بل افیکټ دی هغه پکې لګي نو بیا به دا چې کوم دی اوبو په شان دی ښکاري دا ما جوړ کړی دی ما سره افیکټ سره دی هغه دا هغه ته هم دې ځای نه کولی شي بیا فلټر کې چې کوم دی ګوره موږ سره په دې کې بل زیګ زیګ داسې دغه زیګ زیګ شانتي نه وي دا ګوره هغې ته ویلې کېږي ګوره داسې پوه شوې دې نه علاوه بل چې کوم دی ګوره موږ سره په دې کې نویس چې کوم دی دانو ته ویلې کېږي دانې پکې ورشي فکسل
रेंडर की सिकम दे गोरा मुसरनुम बे दे के लेंस प्लेयर दे पर रेंडर के तकरीबन रेंडर के पसेवन फोटोशॉप दे के सिकम दे क्लाउड होम रागले दे खा लगा दा आसमान दा इफेक्ट से जोड़े पदे के तकरीबन अनिश्ता ला बाबा की भी खुद एक गैलरी के बरागले फिल्टर गैलरी के इधर एक दासरा पाए कि यो क्लाउड दे यो डिफरेंट क्लाउड दे द आसमान दा इफेक्ट सिकम दे क्लाउड भी देगी यो डिफरेंट क्लाउड आसमान के कलर वीडियो प्लग शांति की दा डिफरेंट क्लाउड भी देगी तो देखे तो सारा तस्वीर वाखला बागे माने क्लाउड इफेक्ट अप्लाई कर दे ना ऑटोमेटिक दा बदा से जुड़ शी दा के आसमान सिंगवी दा पसेवन फोटोशॉप किस्ते दे ना मल्ले की गोरा मुसर लेंस प्लेयर गोरा दा से कार कई जैसे ना गोरा मादा तस्वीर वागश तो फॉर एग्जांपल गोरा दा तस्वीर दे दीजे की गोरा जरा लमा फिल्टर था दीजे ना पास गोरा रेंडर ना पास आलम गोरा लेंस प्लेयर दा नूर ने एनवर से लगी होगा शवात से रागली विदा द लेंस प्लेयर पे इंग्लिश की भी लिखी है दो फॉर एग्जांपल दीजे की गोरा से कम दे लेंस प्लेयर लगो ना गुड की गोरा से क्लिक को का लेंस प्लेयर बाल तक लाड शी दीजे ना गोरा राणा तेजे दा से गोरा राणा कमीने से तेजोलिम से कम वोलिम गोरा बया 35 mm शो के 105 शो के और 200 शो लगा दा से लगा देना पास गोरा ओके का आगा पर्सन बा गोरा दे की दो गोरी ने आधा कम पकेरा राणा से दे को गोरी ने आधा पकेरा ले लगा शो की दगा की ना से कर देता अरे शो आगारे शांति से पकड़ा शी दे लेंस प्लेयर भी की दीने लाओ पदे के बल यो ऑप्शन दे पदे रेंडर की चकम दे प्रोत थे लाइटिंग इफेक्ट दादी गिडर खुल इफेक्ट थे उदा पसेवन की चकम दे लगा सानी पदे गिडर जात मुश्किल यो पसेवन गिडर आसान आसादिया सर चकम दे अप्लाई की गो पसेवन गिडर खुल अप्लाई की दागा दे तवी लाइटिंग लगा मतलब यो तस्वीर दे अगर चकम दे पराना की गोशे भी तागा स्पेस इफेक्ट वाला वर्कुल शे नूर पके लगोल शे दा अगे ने लावा चकम दे अगे ता खपले मर जकर वर्कुल शे ता थोड़ा इफेक्ट रागे दे जना गोरा दासी फॉर एग्जांपल गोरा दास दा कमरे दे वर के दासी गोरा लगो टिक शुम दे ने गोरा से ज्यादा खजान सारा देखो गोरा शब्द दास चकम दे गोरा कलर दे कलर दे गोरा जाते हैं बिया है स्पोर्ट दे गोरा कमे जाते दे तो चकम दे पदे की बिया बात की चेंजेस हम कोले शे ओ बसेवन फोटोशॉप के जरिए आसान इस्तेमाल दे पदे की वाले बमुरी मुश्किल दे गोरा दास का देना पदरा गोरा ओके का तब गोरा ऑटोमेटिक पता तस्वीर बन जाएगा इफेक्ट अप्लाई शे ठीक शो देने अलावा चकम दे गोरा फिल्टर बिया रेंडर लाइटिंग इफेक्ट देखिए दिल की मुसरा बड़ा ब्याज से कम दे गोरा ऑप्शन भी बढ़िया स्पॉट की गोरा तो स्पॉट लगे दासी लगे टिक गोरा को दे की दासी इफेक्ट लगे मुख्तलिफ इफेक्ट की चेक में इफेक्ट दे पड़ी पगी के बस पदिया बने के लिए कारिना पदिया बड़ा शगोरा प्रीसेट था पदिया प्रीसेट की गोरा मुसरा यो दासी गोरा दा टू डगरे यो गोरा ब्लू उमनी दे तसरा मुख्तलिफ इफेक्ट की पदिया गोरा यो साइकिल दे पदिया के कम अहम से कम दे गोरा फायर ऑफ लाइट गोरा दा दे दा पिंजल लाइट अप गोरा से लगे ठीक शो यो जे की गोरा तस्वीर दे तोरा चेक में द इफेक्ट और के पदिया के गोरा यो लाइट से कम दे गोरा दगा जे की लगा गोरा दक जे की लगा दागना पदिया फराश गोरा कलर पे से काम का इंटेंसिटी देते हुए लिखी के पसेवन फोटोशॉप की दा गोरा दा और दे मखे तो लगा वादा से जे गोरा से रखा था का दागने लगा से कम दे गोरा डबल लाइट से कम दे दारा कुछ का दा गोरा दा का 50 सरो लगा वादा से दिसे गोरा दा कलर वाला कम का ठीक शो वेदे वाला शगोरा पदी क्लिप को दागे ना पज गोरा से रखा था का दादा का गुट के लगा वा दिसे से कम दे गोरा देम दा कलर लग कम का दाबल से कम दे गोरा दा अगबल पूर का गड़ा कड़के के गोरा लगा वा ठीक शो दिसे गोरा दा लाइटिंग पे से कम का और गेना पासे से कम दे गोरा दा सरा ओके का तदा गोरा पदी की कम दे जैसे स्पेशल इफेक्ट देगी ऐसे की गोरा बिल्कुल लगी दे वही है देता लाइटिंग इफेक्ट भी लिखी वापस कंट्रोल सेट इफेक्ट में खत्म को मेरा पूरा फिल्टर था बदे की शार्प पंचे होते सुर से कम के शार्प के टिक्के सपा के पदे बकले को किया खुदा बच्चे में दासा होते सुर लेक्शन शार्प की बिया मजीद शार्प के बिया मजीद दोबारा किया के दासा मजीद नूर शार्प किएगी देखिए गोरा बस ना रोल इफेक्ट पता छी के तो पहले पता लगी जे पकम इफेक्ट किसी असर दे टिक शो कम इफेक्ट सिंग कार पे पहले की दाग की शकम ने पसी सी के कि दागा राजी किमरा रा फिल्टर पहले की निष्ठा पसी सी के लगे दे ले आगे पजल के शकम के कलर करेक्शन कोली दा सर पिक्चर कम कर दिया टिक कोली से कमोली से ज्यादा हो रही है ना ता सर दागा शकम दे पदे जे के लगे नॉर्मल पदे के आगे शकम दे निष्ठा राजम गोरा दे के क्लाउड वाले फिल्टर देता को 7 फोटोशॉप की गोरा राशा गोरा 7 फोटोशॉप को लोका देखो गोरा कंट्रोल एन बांधे क्लिक का यो नवी फाइल वाखला फिल्टर दराश दिन पास गोरा क्लिक का फरेंडर बांधे देखो गोरी ने क्लाउड और डिफरेंट क्लाउड दिन अलावा पदे की लेंस दगा लाइटिंग इफेक्ट चिकम दे के सफाई सर इनी गोरा के आसान दे बाकी ता मुश्किल है पदे के पास रखो शांति मेन्यू है जिसे चिकम दे अगला बोले ठीक शो और नॉर्मल राजू गोरा क्लाउड था नो पदे के गोरा क्लाउड दराश क्लाउड तो देखो तो गोरा आसमान शांति पे राश का आसमान की सिंग पदे के तब अकल रखो मचोले शे खान द कलर रिप्लेस पसरे बांधे ला द सिलेक्ट पसरे बांधे गोरा सिलेक्ट दराश कलर रेंज बांधे क्लिक का जब से पदे के गोरा कम जे स्पिन कलर भी हाईलाइट आमा सिलेक्ट गोरा देना पास ओके का
دی غواره شه ګوره د اسمان کلر راواخله اسمان کې ګوره داسې کړوي چې کله بجلی شان دی دغه شي کټ شو ګوره کنټرول دغه سره دغه کا ګوره داسې کا ګوره بالکل د اسمان افیکټ نه جوړ شو پوه شو دغه نه علاوه چې کوم دی ګوره دی کې بل دی ډیفرنٹ کلاود هغه ګوره دغه شانتي بل دی کې هغه بجلی چې پکې راشي ګوره ډیفرنٹ کلاود دا دی دا ورني دغه افیکټ چې پکې راشي نو دا چې کوم دی تاسو را په C6 نشه دا پدې کې شته دی دا موږ سره ګوره په فلټر کې پرندر کې پوه شو به مخکې زم کو بس دی